بسم الله الرحمن الرحيم. المجموع دا الجمع بلبان مصنف المجموع ذکا جمع مصدرم ده ندی وجنا المجموع چه مراد دا جمع مانا مصدری نه جمع کول بلکہ دینا مراد اغا صیغه دا چه اغا پا کسیین بانی دلالت خی جمع یجمع جمعا جمع یجمع جمعا دا فتح افتحونا پا منا دا جمع کول سرا نکال جمع لینے ونی دا طالب تا پتن لگیرا ندی وجن المجموع چه مراد دا جمعنا مجموع ده او دا اسم دا یو اسم ده دلہ چه دلالت بکی علی آحاد مقصودت فاغا آحاد بانی چه غب مقصودی برابر خبر دا چه غیر پارا آحاد موجود حقیقتنی لکه دا رجال دا پارا رجل موجود ده رجال جمع دا او دا غیر مفرد رجل ده مسلمون جمع دا او دا غیر مفرد مسلمون ده مسلمات جمع دا او دا غیر آحاد مسلمتون لے دا بدلت کی پا آحاد بانے نو برابر خبر دا چاگا آحاد محققی او کنا اغا مقدری لکا نسوتن دا جمع دا او دا دی مفرد نشتا منگا ورطا بیاروانستو چا لگا دا دی مفرد با چکندن نساؤنی نساؤن دا منگا ورطا مقدر کو ذکا چه دا غلام جمع غلمتون رازی دا غلام جمع غلمتون رازی ندل دکی نسوتون چکم جمع نانو معلومیگی دا چه دا دی مفرد با نساؤنی لکا غلامون چه دا غلمتون مفرد ده ندل کی دا نسوتن جمع دا لیکن دا غی آحاد مقدر دی تب دا غی فرض کے تقدیری لکا عدل تقدیری تا پا کے فرض کرو نسوتن خواربائی کے موجود دا لیکن مفرد دا غی منتند معلوم نمونگا مقدر کچھ لکا دا نسوتن مفرد با نساؤن وی لکا دا غلمتن مفرد غلامن دے دیو طالب نا چاہتا پوز کرو چاہ لکا دا فلا عدوانا سمانا دا فلا عدوانا دا سشیرے نویجی عدوان دا عدو جمع دا حالانکہ عدوان دا عدو جمع ندا دا عدو جمع خو آدھا و آدھی رازی ناغبل طالب خیر نجی پاسے کا غلطم شو پاسے کا ویدہ دا قیاسو کچھوکو چکندنو کدوان دا کدو جمع ندا دوی جوڑی عدوان دا عدو جمع دا پاسے کو نمبری قیاس کڑجی قیاس ناغوی لکا قدوان چه دا قدو جمع نا دا عدوان من دا عدو جمع نویجی پاس کا قیاس کو کم از کم کردن دا پاس کو ندل تکن نسوتن جمع دا لیکن آحاد تخارج کی ندی موجود تے بے فرض کے ولی بے فرض کے ذکر چی نسوتن جمع دا نمگوی دا غلمتن پشان شوا او دا غلمتن مفرد غلام دے ردارنگی دا نسوتن مفرد نساؤن دے نو آحاد عام دی چی محققی یعنی خارج کے موجودی لکا دا رجال دا پارا مفرد موجود دا چی رجل لے دا مسلمون دا پارا موجود دا چی مسلمون دے او دا مسلماتون دا پارا موجود دا چی مسلماتون دے او دا نسوتون دا پارا با تو فرض کے تب تقدیر کے تب فرض کے او دا بحروف مفردی او دا مقصودی پا حروف دا مفرد سرائن مفرد دا موجودی ناغی مفرد کے بسکک سیوا کی نجمع بتی جوڑشی دا بی حروف مفردی چوئی اسم جنس تیوتو لکا تمر لکا چی دا غیر پارا فرد دا موجود او اسم عددم تیوتو اسم عدد پا حاد دلال کے لیکن دا غیر مفرد نشتا دا عشرت المفرد صده دا اسمان مفرد صده او اسم جمم تیوتا لکا رکبن بلا شاسرتو لکا صحبن دا اسم جمع دا
او بتغیر ما سلوغن تغیر با پکے سلوغن تغیر بکے بتغیر پا تغیر سرا ما سنگ تغیر چیوی کلوغن تغیر ولنوی دا کلمه دا مائے دا مبالغی دا پارا رالا سبر تغیر دے پکیوی نو کدیری او کلیگی تغیر دے پکے راغلے نو تغیر عام دے چی تغیری پا زیادت سرا لکا رجال دا رجل دا جیم و لام نف کی متبرو والو الف تا مپکزے کنو رجال مکنو یکی زیادت راوستو مسلمون کی مواونونو لگولو مسلمون مکو نو تغیر عام دے چی پا زیادت سروی لکا رجال و مسلمون او یا پا نقصان سروی چی پا که نقصانو کی لکا طالبون مؤلف لرکو دا طالبون مؤلف لرکو نقصان موکو او دا نقصان عام دے دا تغییر عام دے چی پا اختلاف دا حرکات سروی یا پا اختلاف دا حرکات سرنوی تقدیری نو دا عام دے لکا اسدن مفرد دے او اسدن جمع دا نو اسدن کے منگا حرکات بدل کر اسدن کے دا حمزہ فتحوا نو اسدن مکو جمع تجونا شوا نو بنی صورت کے تغیر پا حرکاتو کرا لیو او دا تغیر حقیقتا باغلے دا دکا اسدن دل لے او اسدن کے حمدن مفتود ہے سینم مفتود ہے اسدن لیکن اسدن کے محمزت زمہ ورکو سینتا مسکون ورکو نو دا تغیر پا حرکات و سکناتو کی دے او دا تغیر حقیقتا دے یادا چے حکمانوی یادا چے حکمانی لکا فلکن جمن دا او فلکن مفردن دے فلکن پودن دا قفلن مانی مفرد دے او فلکن پودن دا اسدن مانی جمع دا یو طالب وی عندی فلکن تبورتوے فلکن علا وزن اسدن ابو انعام ندیری کشتی دی ورسرا یو طالب وی عندی فلکن اطورتا علا وزن قفلن دیو کشتی دی ورسرا نو فلکن کی تغییر دا حکمی دے کدا فلکن پا وزن دا جمع مصحح غیتا وی ما لم یتغیر بناء واحده چه بنا دا واحده نی بدل شوی ومکسر نو بلا جمع مکسر دا کسر ماتولو تاوی کسر ماتولو تاوی مفرد مات کرو لکا رجلنو ظالمانو دا جیم و دلام پنیز کی تبروالو خرپیو کو اغی کی موگی دا لفتکوالو نو دی وجنا بدلی کو مفرد و تمات گوٹ کو وهو ما يتغير فيه چه بدل شیط اغی کی بنا دا واحد او دا بنا دا واحد تک دا جمعیت تا وجنا چه کم دنو ما تشوی دا بنا دا مفرد جدنو پا سبب دا جمعیت سرا نتا مصطفین مان اعتراض مکوا مصطفی چه کم دے جمع راضی مصطفون پاسل کے دے مصطفیون زمان پا ایبانی سقیل و مغرزولا دے التقاد ساکنان دو جنہین پریوتا نو مصطفون شو مصطفون نو دیکھ دا تغییر چرا غلے دا مصطفیون نا دا جمع دا وجن نگر غلے التا بلے علال ورطا متوجہ شو نو دا تغییر با دا جمع دا وجن غلے خبر ختم شوا او درتوی والمصحح على قسمین جمع سعید یا پر دو قسم دا مذکر یو جمع مذکر دا او بلا مؤنث دا مذکر او معطوف پہ دیر لردیال تکید و مؤنث دا صفحہ آخر کو گورے ہاں نکل نکل معطوف ہلے انگا کی و معطوف بنگا کی جو مشرقی پاکستان دے بل مغربی آلتا مذکر اور اس کو وی و مؤنث سمرا لرد معطوف تاسو کا اخلاق جلالیو کا تو پخواب طالبان اخلاق جلالیو اخلاق ناصرین بھی فارسی کی دی پورا مبتدا کم دے جو خبر کرتا دو پانی پسی دیر گانے بارات تی دمو خجی ندوی مذکر
وهو ما الحق بآخره دا اغا اسم ده چه ملحق شوی پا آخر دا مفرد پوری واو مضموم واوی او اغا مضمومی ما قبلها پا حالت طرفت مسلمون مسلمون آخر کی مواو نون راڑو او دا واو نمخ کی نون نے مما نظم دا دکا واو تقاضا دا ضمی دا ما قبل کی پا حالت طرفت کی پا حالت طرفت کی دوئے مسلمون او بل بنون مفتوح راری مسلمون مسلمون نشوئے دکا اجتماع دا ضمات براشی او مسلمین نیم نشوئے دکا چی وطل دا واو دا ضمین کسریتا دا سقیل واللسان دی بلسم دا واو او ضمت والا سقیل دا نمنت مفتحا ورکا چاگا سقل لکم شی دا فتحا ورکا دا عوضا عن الحرکت دا مرا اغا عوض مراوست دکا چی پدی صورت کی اغا فتحا کے بخفت پیدا شو دا واو او دا ضمی سقل بلکم شی واو سقیل لو ضمن کی سقیل دا نمنت مدی وجنا فتحا ورکا چی بلا سقلون جمر نش لکا مسلمون او یاؤن یا دا تاخیر دا غی کی مکسور ما قبل هذا کچی تقاضا دا کسری دا ما قبل کئی دا دا حالت تنصب و دا جر کے رأیت مسلمین او مررت بمسلمین ونون کذالک ونون دا مفتوحی او دا امگا دا واو ونون پکی ولی راڑو او دائی ونون پکی امگا ولی راڑو لیدل چی دلالتو کی علا ان معاہو چی دا مفسر اکثر منه دن نورم دیر دی دا دا جنس نورم بلا دی مسلمون مانا خویو مسلمان او چی منگا بی مسلمون علکہ دا سر نورم دیر مسلمانان دی لیدل چی دلالتو کی دا لحوق دا واو دنون علا ان معاہو چی دا مفسر اکثر دی منه دا جنس دا دنا منه دا جنس دا دنا جیسے مشترک پیوتو لفظ دائن کا اگر پشپاڑا سمانو دلالت کئی لیکن ہر مانا دا بل دا جنس نہ دا عین کستر کی توین استر کا بیل جنس دے کو سرود رو توین اگا بیل چے دے کو جاسوس تا ہوئی کو چینی تا ہوئی کو جاریی تا ہوئی شپاڑ اسمانی دا العین منجد بیانی نمونہ دا منہ مراد من جنسی ہی مسلمون کسی دا نور مسلمانان دی دا مسلمون دا جنس ندی وهذا في الصحيح دا جمع صحیح دے واو ننصر واو ننصر ننصر دا جمع صحیح دا في الصحيح کہ کلمہ صحیح لکا مسلمون صحیح نحوی دے لگا باخر کے عرف علت نشتا دانی کے صحیح چیز بنی دی کی نحویہ ما لا يكون حرف علت اما المنقوص کسر منقوص آخر کے عرف علت لکا قادن تاصل کے قادیون دے قادن تاصل کے قادیون دے او دین جمع جوڑے فتحدثو بیا دا غیوب حدث کیگی دا التقاد ساکنان دا وجنا قادن تاصل کے قادیون دے قادیون زمت ایبانی سقیل ومغر رولا لالتقاد ساکنان پا مابین دا یو دا واو کرالا لالتقاد ساکنان دا وجن مونگا یو غردولا او بیا دا مناسبت تا واو دا وجن دوات تمو زمہ ورکنو قادون شو قادون مثل قادون پاسل کرے قادیون زمہ طیبانی سقیل ومو غردولا لالتقاد ساکنان پا مابین دا یو دا واو کرالا لیو غردولا او دا مناسبت تا وجن دا مناسبت تواو دا وجن مدوات تا زمہ ورکا او دارنگی داعون پاسل کے دے داعیون زمہ پایبانی سقیل و مغردولا التقاد ساکنن بما بین دیئی او دا واو کرالا یم ساکن دا واو دیئی مغردولا او دا مناسبت تواو دا وجن معین تا زمہ ورکن داعون شو والمقصور او قسم مقصور ليحذف ألفه بیا الف حذف کئی
مصطفى او مجتبى. مصطفى او مجتبى یو طالب جمع مذکر سالمه جوړي نو په دې صورت کې بیا به غالب حذف کوي د التقاء د ساکنو د غالب ساکني ورړي دي او ورپسې واو د جمع راړي هغه هم ساکني نو دانه شي کله مصطفاونا چالف مو واو مو التقاء د ساکنين والا نو الف مو غرولو او هغه فتحه د فیم په خپل حال باندې باقی پر خدا چې دلالت کی پالف محذوفه باندې لك مصطفون په حالت طرفه کې او مصطفینا په حالت نصب او دجر کې بس ته يختص ځان ته بالبحث